ډک در رحمت در رحمتونو خارو هر خوا به هر څنګه میوي کېدلې بس ته نعمت ته نعمتونو خارو چا د دهشت په اور کې وسوځو چا ظالمانه اور کې وسوځو څوک په جومات کې مونځ کولی نشي څوک مدرسې ته چرته تللی نشي څوک په اسکول ته استولی نشي نن څوک ته چا تپوس کولی نشي دا قانون د کوم دور قانون دی دا مضمون د کوم کتاب مضمون دی په وینو سره د مور لاسونه ګوره د ګلالو په شو لاسونه ګوره لاسه دا ټول کلي کورونه ګوره د شهیدانو ډک کټونه ګوره چرته بې روره خور پچ خوژاړي چرته بې خوره رور پچ خوژاړي چرته بې روره خور پچ خوژاړي چرته بې خوره رور پچ خوژاړي د چا په لاس کې رومالونه ګوره دا د بارودو تشګردونه ګوره په هر ډګر باندې بمونه ګوره دا د ماشومانو اندامونه ګوره خالونه شنه په سپین جبین خاورې شو دلته کې خاورې تور سپین خاورې شو خوګو پښتنو زما د شاتو نه خوګو پښتنو زما در په در خاورې په سر پښتنو د لرو بر پښتنو السلام علیکم دا نظم نمخ کې یو څو کړای وای په زړه سورې رنزور رنزور خکولیا په زړه سورې رنزور رنزور خکولیا او ته چرته یې زما مجبور خکولیا پزړه سورې رنزور رنزور خکولیا ته چرته یې زما مجبور خکولیا او دارې د کلی منځ کې وتړلو دارې د کلی منځ کې وتړلو راځه تلوار کوه منصور خکولیا او په الیکشن کې داسې ګرم راتلې لکه چې ګرم وي تنور خکولیا مننه وای په الیکشن کې داسې ګرم راتلې لکه چې ګرم وي تنور خکولیا اول د چغې چم په چم وهلې اوس فریاد ناوري د مزدور خکولیا اول د چغې چم په چم وهلې اوس فریاد ناوري د مزدور خکولیا چې د غریب په غوخو نه مړېږي غاښې په باسه په امبور خکولیا نظم دی دا خو چونکې ما ویلم دی خو دا مینهوال بیا به وایي وایي دلته قلم جاړي کتاب نشته دلته قلم جاړي کتاب نشتا دلته سوال کیږي جواب نشتا دلته قدم په قدم ډیر شو ازغي دلته غټي نشتا ګلاب نشتا دلته د مینې فزای ویني ساسي دلته د ظلم هیڅ حساب نشتا دلته مزدور ګور حالې سده دلته مزدور ګور حالې سده ورنه تپوسو کچ سوالې سده ورته جواب د زړه په مینه ورکا پس کړیږي دا زوال سده خپې ابلی خپې په سر سر تور د ګلا غرمو وهل رنگي تور د ګلا د حسرتونو پند په سر ګرځوي سد خیالونو پټال سور د ګلا دلته د مینه ورکول سوق دی دلته د زړه د حال ویل سوق دی وګوره ویني د انسان تو هیږي شمشاد سے وګوره ویني د انسان تو هیږي وای ښکار په سپین میدان تو هیږي پټ پټ پزړه کې ارمان جاړي رڼی یوخ کې پګریوان تو هیږي څنګه باون امن په وطن راشي څنګه به د سرو ګلو چمن راشي نن خو حجري او جماعتونه غورځي څه بې ګناه پکې بمونه غورځي یو خوا په هر کور کې ماتم د جاړي بل خوا خزان د سر ګلونه غورځي یو کار د قتلونو په جار کړی دی هر بابې پښتون له تیار کړی دی زما وطن نه کربلا جوړه ده زما وطن نه کربلا جوړه ده د هر میدان نه جنازګا جوړه ده دلته د خپل پردي بیلتون ختم شو وګوره ځان له یو دنیا جوړه ده دلته د هر چا نه جانان ورکته دلته د هر چا نه خپل ځان ورکته دا چې نخری د یهودیانو کوي ظلم زیاتې په یتیمانو کوي دا چې څادر یې د پښتو وشلو دا چې پیخې د انګریزانو کوي دا په کوم مذهب باندې روا دي دا ظلم زیاتې د ناروا دي یاره د الله په زړه کې نه لري داسې یو سلا په زړه کې نه لري څنګه به جنت په زړه کې څنګه به جنت په سترګو ویني چې مینه د الله په زړه کې نه لري وګوره ښکلي ماشومان خاورې شو خزان وهلي د ګلان خاورې شو دلته لاشونه د انسان پراته دي په وینو سره په سپین میدان پراته دي خواره واره په سارمان پراته دي تیکه تیکه ویران ویران پراته دي دلته د وینو لوی دریاب وګوره په سپینه خاوره سور سیلاب وګوره دلته کې مینه د انسان نشته
دل تک مینا دا انسان نشتا دل تک سروشن تو تیان نشتا دل تہوران ہر سودان نشتا دل تس پرلی نشتا گلان نشتا دا سے سوکشتا چھے انقلاب راولی دا سوالو تا جواب راولی سوکم چا باندے ادبار اکرما دا چا دا مینا انتظار اکرما دل تا رکھی باو جانان دوارا یوشو سنگا بزور تا اظہار اکرما زما وطن خود لگو وطن شو گلان ترلاول دا ازغو وطن شو دا سے سوکشتا چھے انقلاب راولی دا سوالو تا جواب راولی دا ظلم ست دغه ظلم او ستم ختم کړي چشن سپرلی او سره ګلاب راولي ژوند ورله سلا عذاب کړی دی پښتون دی په کافر کې حساب کړی دی زما وطن خود لګو وطن وو زما وطن د عظمتونو ښار وو ډک د رحمت د رحمتونو ښار وو هر خوا به هر څنګه میوې کېدلې بس ته نعمت د نعمتونو ښار وو چا د دهشت په اور کې وسوځو چا ظالمانه اور کې وسوځو څوک په جومات کې مونځ کولی نشي څوک مدرسې ته چرته تللی نشي څوک به چې سکول ته استولی نشي نن څوک د چا تپوس کولی نشي دا قانون د کوم دور قانون دی دا مضمون د کوم کتاب مضمون دی په وینو سره د مور لاسونه ګوره د ګلالو په شو لاسونه ګوره لاسه دا ټول کلي کورونه ګوره د شهیدانو ډک کټونه ګوره چرته بې روره خور پچ خوژاړي چرته بې خوره رور پچ خوژاړي چرته بې روره خور پچ خوژاړي چرته بې خوره رور پچ خوژاړي د چا په لاس کې رومالونه ګوره دا د بارودو تشګردونه ګوره په هر ډګر باندې بمونه ګوره دا د ماشومانو اندامونه ګوره خالونه شنه په سپین جبین خاورې شو دلته کې خاورې تور سپین خاورې شو اغیار دا د ګلالو خاوره ده اغیارا دا دا گلالو خاورا دا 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 پتکو دا شملو خاورا دا دا پختونخوا دا پختنو خاورا دا دا ننگیالو دا توریالو خاورا دا خدمت دا دی خاوری کول پکار دی پا وطن زان قربان اول پکار دی وای زافران دا رب دوا غوالما خپل پختو پختونخوا غوالما سرمی قربان پا خپل وطن دا زما دا جوان درالو لیو رڑا غوالما نیا غور اختیار چی دا پردو وطن دے نجا دخکاریو دردو وطن دے دست دا هر چانه بلا جوڑا دا زما وطن دا جنازگاه جوڑا وسلام